دا نیت پخلا باندې ویل چې کوم دی کنه د روزي د پاره ویل یا د منځ د پاره ویل یا د اوداس د پاره ویل یا د طواف د پاره ویل دا ټول بدعت دي. چې شاید او چې نیت میکړه در د اخلاصه دي کې علماء چې لس بدعتونه دي. نیت میکړه در د اخلاصه په دې امام پسې په دې ازری وخت مخنه د کعبه شریف په طرف الله اکبر دا ټول بدعت دي. ها دا چې څوک یې لس درجه کې بدعتي دي خبره پېښه کړه د دې نقصانات دا دي. یو نبی رسول الله نه کړې دا امام مجتهدین نه دا طریقه نه ده نقل نه په صحیح حدیث کې نه په حسن نه په ضعیف کې او نه د مخکینو علماء طریقه ده. بل ابن قیم وایي غاصۃ الاحوان کې چې یو سړی دا نیت میکړه در اخلاص وایي دا چا ته وایي؟ دا الله ته وایي که ځان ته وایي؟ که الله ته وایي نو الله خو زړه نه هم خبر دی, هیڅ ضرورت نشته وده. او که ځان ته وایي نو ځان څه خبرې کول د لیوانو کار دی, دا سړی لیوانی دی, دا دوه نقصانه شو. بله وجه دوه نقصان یې دا دی چې کله سړی نیت تړي نو ډېر کله ته امام شوي دا سودایان خلک به تاسو لیدي اگر سبحان ہم وہی پاتے ہم وہی چراکتے کی آگا وقت پر ددن اتنا برابری. الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعد. پنن درس کی بعد اللہ پاک پا توفیق باندے اول دا وکٹوری اہل حدیثنا پا دنیت پا باب کی نہ پختنی اوکو ہر وکٹوری کا جواب راکڑو نو زمونگ دا طرف نبور تا انعام ملاوی گی. او دویم با پا جب باندی دا اظہار دنیت دا مسئلی تفصیل اوکو اول دا وکٹوری اہل حدیثنا نہ پختنی. اول پختنا دادا چی گور المنز بعضی فرضوی بعضی واجبی بعضی سنتی او بعضی نفلی. نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسلم پزړه کی چنیت کړه ده نو د دې څلور واړو په مابین کې د امتیاز کومه طریقه مختار کړه ده, یعنی د فرض د پاره پزړه کی څنګه تیر نیت کړه ده او د واجب د پاره پزړه کی څنګه نیت کړه ده او د سنت د پاره پزړه کی څنګه نیت کړه ده او د نفل د پاره پزړه کی څنګه نیت کړه ده. که هر وکټوري په جواب کې حدیثی صحیحہ صریحہ غیر متعارضہ پیش کړو نو زموږ د طرف نه به ورته انعام ملاویږي. دویمه پوښتنه, آیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه کې د سهار د ماسپخین د مازیګر د ماخام او د ماخوستن د فرضونو د فرض المنزونو د پاره نیت کړی دی؟ ککړی وی نو په کوم حدیث کې راغلی دی چې پیغمبر علیه السلام د سهار د لمانځه د پاره د سحر د لمانځه د فرض د پاره پزړه کې نیت کړي دي؟ یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د ماسپخین د فرض لمونځ د پاره پزړه کې نیت کړي دي؟ یا د مازیګر د لمونځ د فرض لمونځ د پاره پزړه کې نیت کړي؟ یا د ماخام د فرض لمونځ د پاره پزړه کې نیت کړي؟ یا د ماخوستن د فرض لمونځ د پاره پزړه کې نیت کړي دي؟ نو چې کړي وي نو حدیث پیش کړي, خو حدیث به صحیح وي صریح وي غیر متعارض وي, ستاسو اجتهاد ته به پکې دخل نه وي چې انما الاعمال بالنیات نه دا ټول ثابت کوي, بلکې صریح حدیث به پیش کوي. درېمه پوښتنه, یو کس یوازې لمونځ کوي د مازیګر لمونځ کوي مثلا نو دی به په زړه کې د کومو کومو شیانو نیت کوي, په زړه کې به څه تیری؟ په جواب کې حدیث صحیحه صریحه غیر متعارضه پیش کوي. څلورم, مقتدی چې په جماعت باندې د مازیګر لمونځ کوي نو په زړه کې به د رکعتونو د فرض د مازیګر د اقتدا د قبلی وغیرہ کوم کوم شیان به په زړه کې تیری؟ په جواب کې صرف حدیث پیش کوي خو چې صریح وي او غیر متعارض وي. پنځمه, امام چې د ماخوستل منځ په جمع باندې مقتدیانو ته ورکوي او په جماعت کې زنانم شامل وي نو په صحیح حدیث کې وښایي چې امام به په زړه کې څه تیری او د څه شنیت به کوي. شپږمه, د جنازې په لمانځه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه کې د کوم کوم شیانو نیت کړی دی؟ په جواب کې صرف صریح حدیث پیش کوي. ومه, د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې د خندق په ورځ د ماسپخین او د مازیګر او د ماخام او د ماخوستن لمونځونه قضا شو, د ماخوستن لمونځ خو نه قضا شوی خو د قضایي لمونځونو سره یو ځای کړو, له دې وجه نه په احادیثو کې د څلور لمونځونو قضایي راغلی ده. نو د پیغمبر علیه السلام نه چې د ماسپخین د مازیګر د ماخام او د ماخوستن لمونځونه قضا شو نو به چې کله قضایي کوله نو د دوی جدا جدا کوم کوم نیت کړو؟ یعنی چې د ماسپخین قضایی را ګرځوله نو په زړه کې څه ویلیو؟ د مازیګر د قضایی د پاره په زړه کې څه را وستیو او د ماخام د قضایی د پاره په زړه کې څه را وستیو؟
او د ماخستن د لمانځه د پاره پزل کی څه تیر کړیو په جواب کې به سری حدیث پیش کوي. اتمه پوښتنه وکټوري اهل حدیثو ته زوایم چې په دا زړه کې بنیت کله کوي، آیا د تکبیر تحریمانه به مخکې کوي او که ورسته به کوي؟ په جواب کې به سری حدیث پیش کوي او دارنګ به دا نیت ته تر کومه پورې دوام ورکوي، تر سلامه پورې او کنه تر کوم ځای پورې؟ په جواب کې به سری صحیح غیر متعارض حدیث پیش کوي. نهمه پوښتنه، رسول الله صلی الله علیه وسلم د سجدې د تلاوت په وخت کې په زړه کې څه تیر کړیو؟ په جواب کې به صریح صحیح غیر متعارض حدیث پیش کوي. د هر سوال د جواب په مقابله کې 10,000 روپۍ انعام دی. کوي په کم وکټوري کې همت نورا دي شي. دویم اصل مسأله، ګوري ورونو، یو نیت دی هغه د زړه سره تعلق لري، یو اظهار د نیت دی چې هغه مو په ژبه باندې کوو. نو په ژبه باندې اظهار د نیت دا بدعت شرعي نه دی. بدعت شرعي دی ته وایي چې مالیس من الدین په دین کې داخل کې، او دا په ژبه باندې د نیت اظهار دا په لمانځه کې داخل نه دی، دا مقصود نه دی، بلکې د مقصود د پاره ذریعه ده. اصل مقصود احضار القلب دی. الله پاک فرمای چې دا هغه چا مدح کوي چې هغه په لمانځه کې خشوع کوي. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، او د خشوع د پاره ذریعه په ژبه باندې د نیت اظهار دی. نو خلاصه دا چې په ژبه باندې نیت دا شرعي بدعت نه دی، ځکه شرعي بدعت دی ته وایي چې په دین کې مالیس من الدین داخل کې، او په ژبه باندې د نیت اظهار دا د لمانځه جز نه دی، بلکې د اصل مقصود د پاره چې خشوع دا ذریعه ده، او کوم شی چې د ذریعي په مرتبه کې وي په هغې باندې د بدعت شرعي تعریف نه صادقیږي. لکه دا مدارس عربیه د وکټوریانو مدرسې دي، یوې مدرسې ته نوم اثریه ایښی ده، هغې کې یو خپل ترتیب دی او په هغې ترتیب باندې دوی سبقونه وایي او یو څه کتابونه په کې لولي. دا کتابونه د پیغمبر علیه السلام او خیر القرون کې چا نه دي لوستلي، او د وکټوریانو د دې مدرسو په ترتیب په خیر القرون کې چا سبق او درس نه دی کړی، نه درس ویلی دی او نه درس کړی دی. نو که وکټوریانو باندې دا اعتراض راشي چې په دغې خاص ترتیب باندې چې تاسو دا کم مدارس چلوئ، نو دا ترتیب خو ثابت نه دی د پیغمبر علیه السلام او د صحابو نه. نو دوی به جواب کوي چې دا دین نه دی، بلکې د دین ذریعه ده او په ذرایعو کې بدعت نه راځي. نو مونږ به وایو چې په ژبه باندې د نیت اظهار دا لمون نه دی، ځکه لمونځ د تکبیر تحریمه نه شروع کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای تحریم ه تکبیر و تحلیل ه تسلیم. نو د تکبیر تحریمه نه شروع کیږي او په سلام باندې ختمیږي، او په ژبه باندې د نیت اظهار دا د تکبیر تحریمه نه مخکی وي. لہذا دا د لمانځه د خشوع او د احضار القلب د پاره ذریعه ده، او په ذرایعو کې بدعت نه راځي. البته د دې ضروری ګڼل بیا بدعت ده یو، او دویمه په ژبه باندې د نیت اظهار. ګوره یو نیت دی، نیت خو په زړه کې کیږي، خو په ژبه باندې د نیت اظهار رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی، صحابه کرام هم کړی دی. زه یو حدیث درته وایم، دا بخاری شریف د صحیح البخاری کتاب الصوم دی، صفحه د 250، په دې کې باب لګېدلی دی، باب اذا نوا بن نهار صومن. ګوره نوا د نیت باب لګولی دی. وقالت ام الدرداء كان ابو الدرداء يقول عندكم طعام فان قلنا لا قال فاني صائم يومي هذا. ام الدرداء رضي الله عنها فرمي چې ابو الدرداء رضي الله عنه بکل کور تراغلو تپوس به وکړو چې کور کې د خوراک چشتا، نو کمنګ به ورته ویل چې نشتا، نو په ژبه به د نیت اظهار وکړو، او به فرمایل چې فاني صائم يومي هذا. او دارنگی فرمای و فعله ابو طلحه په ژبه باندې د نیت اظهار ابو طلحه رضی الله عنهم کړه دا غم داسې ویلی فاني صائم يوم هذا زمانا روزه ده. ابو هريره رضی الله عنهم په ژبه د نیت اظهار کړه دے. عبد الله ابن عباس رضی الله عنهم په ژبه د نیت اظهار کړه دے. او حضرت حذیفه رضی الله عنهم په ژبه د نیت اظهار کړه دے.